ښه نن وایو چې څنګه یو عکس داسې پړسېدلي شکل کې راولو چې هغه داسې پړسېدلی هغې چې کوم دا ځای داسې داسې راډکي داسې مضبوط غوندي دې دپاره زو اول پکچر هم راوړو مثال فار ایگزامپل مونږ یو بل پکچر راولو مونږ غواړو چې څنګه وکړو دا پکچر راولو صحیح ده دې دپاره راځو فلټر مینیو ته هغې کې بیا ډسټارټ صحیح ده فلټر مینیو کې ډسټارټ کمانډ او ډسټارټ کې بیا پنچ صحیح ده PINCH په دې باندې کلیک کوو دا ګورئ دا تیار جوړ شوی دلته دې ریزولوشن د دې ریزولوشن تاسو څومره کولی شئ غټولی شئ صحیح ده که نه عین بعد بیا اوکې نو ګوره هغه پکچر داسې یو سټایل کې راغی چې هغه داسې راغټ شو صحیح شو که نه دا اوس څنګه یو پکچر داسې بولډ سټایل کې راوستو